یو صاحبې گفت صاحبې ارشاد او صاحبې کمال او صاحبې کرامت چې دل وړه مرتبه خاوند او اغي د خپل الکوانې یو خبر خپل شاګردانو ته او مریدانو ته بیانوله او باقي یو اهم سبق پروتو زوایمه چې هغه سبق او هغه پیغام تاسو سره هم شریکم دا بزرگ او دا الله ولی صاحب د کمالات و کرامات و او کرامات او فرمایي چیزه چکلا وړکه معشوم او زو مدرسې ل راتلم نو ما به مدرسې او د ما د مدرسې او د کور پمنس کې لگا فاصله وا نو ما س مدرسې ل تک را تک شروع کو نو د دغه د مدرسې سره خوا کې نيز ده یو کور او چې التبا یو ابه ماتا کې ناشتا چې کله به ز مدرسې ل اتلم او کله براتلم دتلو راتلوټه می ځان د پاره خاص کړه او بهر براوته او ما سره بکی ناستا او زبي ځان سره کیونو لم او پتندي او مخ باندې به خپل کم او ځان سره د هغه وخت مطابق چې س خوراکی وي چې سیزن واغیم ځان سره برابر کی خودل او مخو پ سترګو باندې به خپل کم واغ سیزن به ماتا راکړل چکلابه ز واپس د ابي د مينې محبت نه فارغه شوم لا بڑا مدرسې لا مدرسه کې م بس سبق ویلو چکلابه د چټې وښو بیا به ز راغلم او هغه بیا بیا ما ته د چټې په دوران کې نهستو او هغه بیا بیا کینو لمزان سره یو منټ نیم منټ به تیر کلمه بس ترګو په مخ باندې بخولکم واپس براړم ځنکی وډو کې ککېوم نو ابي برا سره او نياګي برا سره ډې رازياتا مين او کړا خدا وخت لګتی لري دوه دا بزرگ خپل شاګردانو مریدانو ته وایي چې زه معشومو چې څو رز شپې تیرې شي میاشتې ماتره شوا مثلا د یو سوال رالو چې د اوبه روزانه تا ته ناشته وي او تاسو سره دومره محبت کی د کور نه د خو معشومان چې څخوراک وی چنې چیپس و غیره هغه زمانه کې سحو عام در لدر کی مین در سرو کی چې کړه چوٹیشم در تلاره کې ناشته وي او یو زانته در انزدی کی یو کوکې در نواخلی واپس مپریک دی نوراشنن په دغه ادی ناو ابین او نیاګین از پختنه کومه چې ادی د دومر مين ما تخنن یو راز وایا فرمایي دا بزرګ وای چې کلا ما شمتوب کې دغه ابین په پختنه اوکړه چې بیننن نن نس سیزونه خورم مال نس سیزونه راکوسوب او رچ مات نن دا راز نی ویلې چې د د ستاره شته دارم نه کیګم دستا لور طرف نو سیم نه کیګم دستا ور ارم نه کیګم دستا تر لری لری ریشتي زما او تاسو سره برابر نه دی زدا بل کلی ناراضم او تد بل کلی مې انس کې داسه سره از چې دومره مینا ما سره کوي ابه ورته چې بچي مداخو مدرت نویل خو نن بدرتو ما چې دومره اصرار کوي اغه وجه داده دوستانو فتفرمای چې اغه وجه داده بچي چې د ستاپه شاندې د ستاپه عمر کې زمایوځو وفات شوې ده او دا غ شکل او صورت دا غ غزي دل دا غ خبرې کول دا غ د تلو راتلو انداز دا هوبو د ستاپه شاندیو زجه کله تا ته وګورم د ستاس تر ګو تا د ستال لاسونو تا دستا ټول تا غ راتک تا د ستاتلو راتلو تا د ستاده خبرو گفتغو انداز ته زو ګورم نو ماتا خپل زوی را یاد شي خو نور سخه نشم کولاغه خو وفات ته خدوم را ضرور کول شم چې د ستا سره په دغه امینه محبت کې په دغه پیرزوی نه کې څخوراكسز بچي درکم په دې پیرزوی نه کې ماتا د خپل د زوی د دا مینه داغه کوم تن د هغه ما په دې باندې ماتي کی ته ما سره بچي غيګي کې ناسوي خو لیکن تصور کې زم خپل بچي تاویږي را تاویږي نودا د بوزرګ چې د خبر اخپلو مریدانو او شاګردانو ته په یو نوکته باندې درس کول غواړي او هغه نوکته دوستانو په درس کول وایي ورته فرمایي د خپل مریدانو ته الله اکبر ورته فرمایي چې زما شاګردانو زما او زما شاګردانو زما مریدانو دغه مورکه او دغه ابه ابه او دغه اده د خپل زوی سرا د مشابهت تو جناو د یوشانوالي د وجنا د ابي د مغشوم سره سومر مينه محبت کئ نو کچره مون د ابي محبت تو ګوروچ د امينه سره د ديد وجنا دا, دا چې زما د زوي پشان دي دي پیر زين د ديد وجنا چې زما د زوي پشان دي دي د محبت اظهار د ديد وجنا زما د زوي پشان دي دي پر رات لو پتلو پ چوټه کې اورتاب زه کناست وی چې دا زما د زوي پشان دي دي تبی تبی نو muridano tabe shagirdano tabe davil chawale nakachri yo abe bachi peshandi yo bal bachewi aga da min laaik ko garzi da pirzoyane laaik ko garzi gi no wale nakachri mung da allah da nabi peshande khpal jwantir ko mungam da allah da nabi peshande shu zananam da allah da nabi da bibiyano peshande shi nakachre da abe da da mushabahat tawjana da khpal mashum saramine ko la no mungabam ham ده حضور مبارک د مشابهت توجہنه ده حضور مبارک د بی بیان او په طرز زندگی باندې د غې د زندگی د تیر او دوه وجنه به الله تبارک وتعالى به موږ سره څومره مینه محبت ساتي او پیرو زینبه د حضور مبارک د مشابهت توجہنه او د حضور مبارک سره د عقیدت توجہنه رب العالمین موږ باندې څومره پیرو زینوی کوي او ابي او ادي د خپل بچي د پیرو زینې د وجنه اودمی محبت تو جنہ یو پردی معشوم د مشابهت او یو شانوالی د وجنا هغه د محبت مرکز ګرځي د پیرزوینې مرکز ګرځي نو دا بزرخ خپل مریدانو توای چې د هغه نبی مشابهت پکار دی په خورا کې پسکا کې پژونت ردو کې چې د کم نبی سردا الله میندا او د هغه د طریقو سر د خود پاک میندا نو کچره زمونږ ژوند د هغه نبی پاک پدېګو باندې تیر شي زمونږ په ماملااتو کې زمونږ په پا ناس ته پاستا کې زمونږ په ژوند کې زمونږ په تعلقاتو کې زمونږ په معاملاتو کې زمونږ په انسانيت کې زمونږ په کردار کې زمونږ په تور او طریقو کې زمونږ په خادې کې زمونږ په غم کې په دغه ټولو سيزونو کې زمونږ د الله د نبي په شان دي شو نو د الله د نبي سره چې سمره الله مين د اعتبار کو تعالی او دا رنګه دا الله تبار و تعالی د حضور مبارک د طریقو سره مين د واضحه ده چې دغه محبت توجهه به در رب العالمین په محبوبانو کې شمار شو زموږ طریقې به الله ته منزور شي د الله تبار تعالی برګه کې کچې زموږ او د کی دل شي زموږ خورا شي زموږ سکاک شي زموږ ماملات او سمرا سي زونه د ژوند سره تر لښوی کې دا د الله د نبی په شاندشول د خوده پاک په پا فضل سره نو د زموږ استاسو د پاره د نړۍ جهانو کمیابي خوده پاک د په پا دغه الله کو خبر باندې موږ لعمل کوو توفیق نصیب فرمی